بسم الله الرحمن الرحیم. د لسم ټولګي د ریاضي مضمون په شپږویشتم درس کې د اته صفحې تمرین حل کوو. هیله ده چې د توجه وړ مو وګرځي. د تیر درسونو په ادامه چې د ویش عملیه مو تشریح کړې وه، په ننني درس کې دغه پوښتنې چې کومې د ویش د عملیې سره ارتباط لري او د هغې مربوط کیږي دغه حل کوو. تاسو متوجه شئ. لومړۍ پوښتنه د وي د پي په کوم قیمت 3x مکعب منفي 9x مربع منفي 9x مثبت پي پولینوم پر x منفي 14 پوره ویشل کیږي. یعنې تاسو د پی قیمت دلته پیدا کړئ. د پی قیمت د پیدا کولو لپاره موږ دغه پولینوم چې پی پکې شامله ده دا راخلو، په دغه x منفي 14 باندې ویشو، هغه باقی مانده چې پاتې شو باقی مانده مساوي صفر ته کوو. د پی پولینوم البته د پی پولینوم نه بلکې د پی قیمت د پی چې یو مجهول دی د هغې قیمت موږ ته په لاس راځي. نو راځو دغه پولینوم چې کوم پی پکې شامله ده دغه پولینوم په دغه پولینوم باندې ویشو. تاسو متوجه شئ. د ویش عملیه مو زده ده، وګورئ چې څنګه یې اجرا کولی شو. 3x مکعب منفي 9x مربع منفي 9x مثبت پی تقسیم دی x منفي 14. 3x مربع ضربوم، 3x مربع ضرب د x کېږي 3x مکعب مثبت د 3x مربع علامه ده مثبت ضرب د منفي کېږي 3x مربع ضرب د 14 کېږي 19x مربع. علامې تغییر خوري، د مفروق او تفریق کوي، د منفي کېږي او د مثبت. 3x مکعب مثبت او 3x مکعب منفي صفر کېږي. او دلته تاسو وګورئ منفي 9x مربع مثبت 19x مربع تفریق کېږي له 19 څخه چې تفریق کو 22x مربع پاتې شي. منفي دغه 9x هم خپله راکوزو. اوس بیا 22x ضربوم، 22x مثبت 22x ضرب د مثبت x کېږي مثبت 22x مربع مثبت ضرب د منفي کېږي 32x ضرب د 14 کېږي 414x. علامې بیا تغییریږي، د مفروق او تفریق کوي، د منفي کېږي او د مثبت. مثبت 32x مربع منفي 32x مربع صفر او له 414x نه 9x تفریق کوو ځکه مختلف علامه دي. له لوی څخه کوچنی تفریق کېږي، علامه له لوی څخه نیول کېږي. نو لوی 414 دی، له 414 څخه چې 9 تفریق کړو 409 به پاتې شي، x خپله لیکو او دغه پی هم لاندې ښکته کوو مثبت پی. اوس بیا مثبت 409 ضربوم، مثبت 409 ضرب د مثبت x کېږي مثبت 409x او مثبت 409 ضرب د منفي 14 کېږي منفي 5291. اوس دا تفریق کوو، علامې تغییر خوري، منفي کېږي دا هم مثبت کېږي. مثبت 409x منفي 409x صفر. دغه چې دی پی مجهول ده او 5291 چې دی معلوم دی، یو ثابت عدد دی، یو معین عدد دی. نو دا یو له بل سره نه جمع کېږي نه تفریق کېږي، نو په خپل حالت یې لاندې راکوزوو. پی جمع 5291. اوس دغه باقی پاتې شو، دغه باقی مانده دی یا پاتې. له دغه پاتې څخه موږ کولی شو د پی قیمت په لاس راوړو. څنګه یې په لاس راوړلی شو؟ پی جمع 5291 مساوي صفر ته کوو. ولې؟ ځکه کله چې دغه پولینوم موږ په دغه پولینوم وویشو او پوره وویشل شي نو باقي یې یا دغه پاتې صفر کېږي، په دې خاطر مساوي صفر ته کوو. اوس پی مساوي کېږي دغه معلوم دی ښي طرف ته اړوو، پی چې مجهول ده چپ طرف ته به پاتې شي. نو پی مساوي کېږي
د مساوات یو قانون دی چې له یوه طرف څخه بل طرف ته یو عدد اړوي یا یو مجهول اړوي نو علامه یې تغییریږي. د 5291 علامه مثبت ته چې د بل طرف ته یې واړوو منفي کیږي. منفي 5291 نو د پی قیمت مو په لاس راوړ چې منفي 5291 دی. که موږ دغه د پی قیمت راواخلو او دغلته د پی په ځای وضع کړو او بیا دغه پولینوم په دغه x منفي 14 باندې وویشو نو معلوم داره ده چې باقي به یې صفر شي. باقي چې صفر شو دا په دې معنا چې دغه پولینوم په دغه پولینوم باندې پوره وویشل شو. نو دا لومړۍ پوښتنه راځو دوهمې پوښتنې ته. دوهمه پوښتنه کې وایي د دغه لاندې پوښتنو یا د ویش عملی چې کومې دي تاسو یې حاصل پیدا کړئ. دغه ټول د ویش پوښتنې دي چې له موږ څخه یې حاصل غوښتی چې حاصل یې تاسو پیدا کړئ. نو د ویش عملیه خو ستاسو زده شوې ده، زه مطمئن یم، ځکه په تېرو درسونو کې مو ډېرې پوښتنې پکې حل کړي. لومړۍ پوښتنې ته وګورئ a مکعب مثبت b مکعب مثبت c مکعب منفي 3 abc تقسیم د a مثبت b مثبت c. وګورئ چې دغه څنګه کولی شو چې موږ یې حل کړو. ډېر اسانه دی، په ډېره اسانۍ سره کولی شو چې موږ حل کړو. مغه د ویش عملیې کوم قوانین چې وو هغه په نظر کې نیسو. لومړی قانون یې دا و چې موږ دغه مقسوم او مقسوم علیه ترتیب کوو، صحیح ده، په نزولي ډول. نو دلته که موږ وګورو د تیار په نزولي ډول ترتیب دی، راځو موږ یې تقسیموو. زه هم دا پوښتنه به ډېر ځای ونیسي حل یې، خو بیا هم کوشش کوو چې په لنډه توګه یې حل کړو. تاسو متوجه اوسئ. پوښتنه ده a مکعب مثبت b مکعب مثبت c مکعب منفي 3 abc او تقسیم دی a مثبت b مثبت c. اول a مربع ضربوم ځکه دلته a مکعب دی، تر څو a مکعب په لاس راشي. a مربع ضربوم a مربع ضرب د a کېږي a مکعب او a مربع مثبت a مربع ضرب د مثبت b کېږي مثبت a مربع b a مربع b او مثبت a مربع ضرب د c کېږي مثبت a مربع c. علامې تغییر کړئ، د منفي کېږي، دا هم منفي او دا هم منفي. مثبت a مکعب منفي a مکعب صفر کېږي او دغه نور چې مشابه دي خپله یې لیکو. لومړی لوړ توان لیکو چې د b دی 3 b مکعب، بیا مثبت c مکعب لاندې یې لیکو ټول خپله، او بیا دغه منفي a مربع b لیکو، منفي a مربع b بیا منفي a مربع c. اوس بیا مثبت b مربع ضربوو تر څو b مکعب په لاس راشي. مثبت b مربع ضرب د a کېږي مثبت a b مربع. دلته یې په یو ځای کې لیکو ځکه مشابه حد نشته چې د هغه ته لاندې ولیکو. مثبت a b مربع او مثبت b مربع ضرب د b کېږي مثبت b مکعب چې دغه دی دلته مشابه حد شته د همغه ته لاندې لیکو تر څو جمع او تفریق شي ورسره. مثبت b مربع ضرب د مثبت c کېږي مثبت b مربع c. علامې تغییر کړئ، منفي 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 او مثبت b مکعب منفي b مکعب صفر کېږي. نور خپله مشابه حد نشته چې جمع تفریق شي، خپله یې لیکو. اول c مکعب لیکو، بیا منفي a مربع b منفي a مربع b منفي ab مربع منفي a مربع c منفي b مربع c. ټول حدونه مې لاندې راښکته کړل. ښه b مربع c. اوس بیا مثبت c مربع ضربوم تر څو c مکعب په لاس راشي. موږ دلته داسې یو عدد یا حد ضربوو چې د دغه لومړي حد سره یو شان راشي تر څو د لومړی حد
صفر شي، یعنې چې تفریق کړو کله نتیجه یې صفر شي. ښه مثبت سی مربع چې ضرب کړو، مثبت سی مربع ضرب د ا مثبت ا کېږي مثبت ا سی مربع. نو دلته کوم مشابهت نشته ورسره، موږ یې همداسې د یوه حد ته لاندې لیکو مثبت ا سی مربع. مثبت سی مربع ضرب د مثبت بی مثبت بی سی مربع. مثبت سی مربع ضرب د مثبت سی کېږي مثبت سی مکعب چې دغه سره مشابه دی دلته لاندې لیکو. علامې تغییر کړي، دا منفي کېږي، دا هم منفي او دا هم منفي. مثبت سی مکعب منفي سی مکعب صفر کېږي. نور حدونه خپله لاندې لیکو. تاسو ښه ورته متوجه واوسئ. کوم حدونه باید لاندې ولیکو؟ منفي ا مربع بي او منفي ای بي مربع، منفي ا مربع سي، منفي ا سي مربع، منفي بي مربع سي، منفي بي سي مربع. صحیح ده؟ دغه حدونه ټول باید لاندې ښکته شي او ولیکو. تاسو ښه ورته متوجه واوسئ. لاندې لیکو منفي ا مربع بي، ا مربع بي، منفي ا بي مربع، منفي ا مربع سي. که لاندې ګډ وډم ولیکل شي څه پروا نه لري، دا لاندې رکوز کو ګډ وډم ولیکل شي څه پروا نه لري، خو په ترتیب یې لیکل ښه دي تر څو له ګډوډۍ څخه مخنیوی وشي. منفي بي مربع سي او بیا منفي ا سي مربع او بالاخره منفي بي سي مربع. څنګه چې دلته ځای نشته نو دغه به زه ټول پاک کړم، هغه نتیجه به یې ولیکو. صحیح ده؟ ادامه به یې د نتیجې په شکل ولیکو. تاسو ښه متوجه اوسئ. موږ تر دغه ځای پورې لاسته راوړل چې منفي ا مربع، منفي ا بي مربع، منفي بي سي مربع، منفي ا مربع بي، منفي بي مربع سي، منفي ا مربع سي، منفي ا سي مربع. صحیح ده؟ دغه او دغه د مقسوم چې کومه مقسوم علیه ا مثبت بي مثبت سي و. اوس راځو بیا یې ضربوو او د تقسیم ادامه په لاس راوړو. دلته مو ضرب کړي وو ا مربع مثبت بي مربع، بیا ادامه یې د لاندې لیکم مثبت سي مربع. اوس د هغه په ادامه ضربوو مثبت ا بي. ولې ا بي ضربوو؟ تر څو ا بي مربع په لاس راشي. صحیح ده؟ ا مربع بي په لاس راشي. مثبت نه ضربوو، البته منفي ضربوو، ځکه دلته ټولې علامې څه دي؟ منفي دي. نو زموږ منفي پکار دی، مثبت نه. نو منفي ا بي ضربوم، منفي ا بي. منفي ا بي چې ضرب کړم منفي ا بي ضرب د مثبت ا کېږي منفي ا مربع بي. دغه دی د ده سره مشابه دی، د دې ته لاندې لیکم منفي ا مربع بي. منفي ا بي ضرب د مثبت بي، البته دغلته یو حد له موږ څخه پاتې دی چې منفي 3 ا بي سي وه. تاسو چې په پوښتنه کې وګورئ نو درته معلومیږي چې دلته یو منفي 3 ا بي سي له موږ څخه پاتې دی. ښه منفي ا بي چې ضرب د مثبت ا کم منفي ا مربع بي کېږي چې ومې لیکل. منفي ا بي ضرب د مثبت بي کم منفي ا بي مربع کېږي، منفي ا بي مربع. او منفي ا بي ضرب د مثبت سي کم کېږي منفي ا بي سي چې له دغه منفي 3 ا بي سي سره مشابه دی. له هغه سره به یې جمع یا تفریق کوو. ته وګورئ علامې تغیرېږي، مثبت کېږي، دا هم مثبت، دا هم مثبت. منفي ا بي مربع مثبت ا بي مربع صفر، منفي ا مربع بي مثبت ا مربع بي صفر. او دلته وګورئ منفي ا بي 3 ا بي سي مثبت یو دانه ا بي سي کېږي منفي 2 دانې ا بي سي. نور حدونه په خپل حال لاندې راښکته کوو. منفي بي مربع سي دغه حد دی، بیا منفي
BC مربع منفي AC مربع A مربع C منفي AC مربع. ښه اوس څو باید ضرب کړو؟ اوس باید منفي BC ضرب کړو تر څو منفي BC مربع منفي B مربع C په لاس راشي. منفي BC ضربوو. منفي BC ضرب د A کېږي منفي ABC. د دغه ته لاندې لیکو ځکه ورسره مشابه دی. منفي ABC منفي BC ضرب د مثبت B چې کوم منفي B مربع C کېږي چې دغه لومړی حد سره مشابه دی منفي B مربع C او منفي BC چې ضرب د C کوم منفي BC مربع کېږي. مشابه حدونه د مشابه حدو ته لاندې لیکو تر څو جمع او تفریق شي ورسره. د جمع او تفریق په قانون کې موږ ویلي وو د پولینومونو د جمع او تفریق چې مشابه حدونه یو له بل سره جمع او تفریق کېدای شي. نو دغه اوس څنګه کوو؟ اوس یې تفریق کوو. تاسو ښه ورته متوجه اوسئ. علامې تغییر خوري د منفي مثبت دا مثبت کېږي مفروق علامې تغییر خوري دا هم مثبت کېږي. منفي B مربع C مثبت B مربع C صفر. منفي BC مربع مثبت BC مربع صفر. او دلته وګورئ منفي 2 ABC او مثبت ABC یو دانه منفي ABC پاتې کېږي. ABC او نور دغه حدونه خپله راکوزوو لاندې ښکته کوو. صحیح ده؟ ځکه مشابه حد نه وو ورسره چې جمع یا تفریق هم کړی وای. نو لیکو منفي A مربع C منفي AC مربع. ښه اوس باید څو ضرب کړو؟ اوس باید منفي AC ضرب کړو. صحیح ده؟ که څه هم دلته ځای کم دی نو د امکاناتو په بخش کې دوستانو ستاسو څخه بخښنه غواړو ځکه امکانات بیخي زموږ کم دي. موږ نشو کولی چې دغه درسونه په ډېر اعلی کیفیت تاسو ته وړاندې کړو. نو اوس به ګزارش سره کوو انشاءالله چې امکاناتو برابرېدلو په صورت کې به دغه په ښه کیفیت هم تاسو ته وړاندې شي. دلته ځای کم وینئ نه ځایږي. نیم سوال موږ په یوه صفحه کې حل کوو، نیم بیا په بله کې په دغسې شکل به ګزاره کوو. منفي AC ضرب د مثبت A کېږي منفي A مربع C منفي A مربع C او منفي AC ضرب د B کېږي منفي ABC چې د دغه ته لاندې لیکم ځکه ورسره مشابه دی منفي ABC او منفي AC ضرب د مثبت AC مثبت C کېږي منفي AC مربع. A خپله C ضرب د C مربع دغه دی چې آخر پړاو یې راورسېده. دا مثبت کېږي دا هم مثبت دا هم مثبت. منفي AC مربع A مربع C مثبت A مربع C صفر. منفي AC مربع مثبت AC مربع صفر. ولې صفر؟ ځکه موږ ویلي وو چې مختلف العلامه تفریق کېږي. کله چې دوه حدونه سره مشابه وي او علامې مختلفې یعنې د یوه علامه منفي وي د بل علامه مثبت وي نو دا تفریق کېږي. کله چې موږ د AC مربع نه AC مربع تفریق کړو څه شی پاتې کېږي؟ صفر. او همداسې منفي ABC مثبت ABC صفر کېږي. نو آخر نتیجه شوه صفر. یعنې باقی مانده چې پاتې شول صفر. او د تقسیم حاصل چیرې؟ د تقسیم حاصل دغه دی A مربع مثبت B مربع مثبت C مربع منفي AB منفي BC منفي AC. نو دغه پوښتنه یو څه جنجالي او لویه وه خو ډېره اسانه وه. طریقې چې زده وي نو انشاءالله څه مشکل نه پاتې کېږي. دلته وګورئ زه حاصل دلته هم لیکم. حاصل چې په لاس راغی A مربع مثبت B مربع مثبت C مربع منفي AB مثبت BC البته مثبت نه بلکې منفي منفي BC او منفي AC دغه حاصل شو. یعنې دغه پولینوم چې په دغه پولینوم باندې تقسیم کړو په A مثبت B مثبت C باندې نو دغه یې حاصل شو. تاسو یې هم له ځان سره تقسیم کړئ وویشئ وګورئ چې همدغه حاصل تاسو په لاس راوړلی شئ که نه. زه مطمئن یم چې تاسو به یې په لاس راوړی شئ ځکه د ویش په عمله کې موږ ډېرې پوښتنې حل کړې او مطمئن یم چې ستاسو به په ښه توګه زده شوی وي. نو د نن ورځې درس همدومره و. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر آینده درس پورې مو په الله سبحانه وتعالی سپارم.